دسترگو جنگو سلامت اوتے زڑگیا سمر ملامت اوتے د محبت اجاز منی او کنو ل نفرت ل ازیت اوتے چه د یزید پسر تاج ولیدو چغی لکور د شهادت اوتے زما وطنا د سپرلو وطنی کلا چکر د سیاست اوتے د حوالور تبل جهان لټوی سپ آسانا لجنت اوتے پیو خندا ورتل سر تیر شوی دردا اغه ساده مروت اوتے.